درانه وزنونه داسې مونږ ته ګپ ښکاري. ودرې زه مې دا پایڅه کاته کړم، دماغ غویه 1.5 ټن ده، 1.5 ټن. ته چې کله لوګر ته راسې ته به هم دې غویي ته اوږه ورکړې، جیک به یې کې، که دې جیک که زه مات، که نه زه یم درته دغسې چې کوم داسې په 2 لاسو یې داسې درته نیسم. غویه یې 1.5 ټن ده. او دا لاس چې ته داسې کې، دا اوس چې داسې زور وکړم دغه لستوړي مې شکېږي، دا مټه زه دومره پړسوی سمه، خو زه نه کوم. زه وایم پرېږده دا نو څه فایده. مومن صاحب زه حسیب ځواک ته چلنج ورکوم چې دا د پروژه کې ما سره مقابله وکړه، غېږه وانې دی راشي پروژه کې نه حسیب ځواکه دا ګوره د ګپ خبرې نه دي. خیر که ما ویډیوګانې نه دي کړي، ما به چې کلاب کوو دا زیرپیراني دا داسې به مې که دا سینه دا زیرپیراني به چې بوټو چودله داسې غوښې به دلته راووتلې. ته داسې خالي خسک کېږي. خدای دې خوا دغه ایمبي ټانګونه به مونږ هوا ته جګول. داسې بس وروره باډي بلډر یو دا چې شي دا مونږ سوچه خوراک کوو، سوچه شودې مستې کوچ تر دې بهترینه خوراک ته ماته په نړۍ کې. موبایل صاحب که یو ټوکه وکړم خفه کېږي خو نه ښه داسې چلو چې دلته زمونږ یو ملګری و هغه هم نامخدا باډۍ کې ډېر تکړه و که نه، نو هغه خو بیا ویل چې افغانستان دی، وایي دلته د رګبي والا چې دي رګبي والا لوبه چې کوي هغه ډېر پهلوانان دي. د رګبي یو رقم ته لوبه ده ډېره سخته لکه بودکشي غوندې ده. نو هغه وایي چې وایي هغه دغه راته ویلي د هندوان او پنجابیان خو دا خو ډېر دغه دي که نه ډېر چلناک دي. وایي ما ته ویل چې پټان به وي بہت طاقتور وایي تا کې ډېر زور دی. ما ورته چې هو ویل چې دې انګرېز له ورشه که نه، هغه انګرېز چې هغه دغه والا رګبي والا وایي چې څنګه په غېږه ورغلم که نه، وایي قسم په خدای داسې یې اوچت کړم او دغه د ځمکې راویښتم صاحب مهربانه. موبایل صاحب دا پهلوانان چې وګوري د حسیب خبره نه کوم دي کې ډېر طاقت دی. دا د یورپ والا پهلوانان نه دي، دي ډېر غواړي. ما لیدلي دي که نه. دا حسیب صاحب تا تورې هګۍ لیدلي دي؟ مې نه دي لیدلي، هغه خو ټوله سره شته. دا څه بیا عقل ده. ما یې لیکنې دي لیدلي چې زه بیا کارم ته راغلم بیا درته جنرال صاحب ته په موږ غوندې خلکو تیز راځي د سره نه شي ویلی. نه ما یې لیکنې لیدلي چې بیا فارم ته راغی زه یې ورته ښه یم که نه، دا ګپ خبره نه ده. پوه شولې یاره حسیبه خدای دې مړ کړه. تورې هګۍ داسې چرګان شته دی، داسې چرګان شته دی چې توره غوښه لري. نه و جنرال صاحب دا په خدای لغمانی د لغمانیان داسې خوله لري ولاکه د ټوله دنیا ټینګه شي. بله خبره زه درته کوم، زه هم پاچا صاحب ګوره لوګری یم ښه. بله خبره حسیبه وروره ما چې کله ورزش کوم ما لا ډېر وخت کېږي پرېښودلی مې ده. ته به دلته داسې مټه داسې کې داسې اوس که لږ زور کړم دا لستوڼی د ماش کېږي که نه، نو ما به څټ چې دا داسې که دا شاته به داسې پولې ودرېدلې دغه ته نه شې کولی. یعنې د مونږ په وخت کې هغه ورزش و هغه نو ته لاړ سې ورزش وکړي هلته برګر ته ولاړې ته خدای دې برګر به څه زوري د هغه به څه قوت یې. موبایل صاحب اولډ ګولډ یعنې زاړه چې د سره زرې معنا لري. مخکې دا خبره وکړه تا لیکنه دا یې مونږ ځوان ده دا 2 دقیقې سو ته باندې یو غوا کې نه خته و باډي بلډینګ کې خته یو استاد توري هګۍ زیړه هګۍ دا ټولې تا ته ښیي چې تر څو ته هلته ورشي حتما فارم یې وګورې. فارم ته چې لاړې فارم ته اول به ما سره غویی جګې پوه شولې، بیا د کتورې هګۍ نه یې لیدلې زه یې در ښیم او خورم یم در باندې. مننه. دا ګوره ته داسې خبرې کوې ځواک صاحب دا ملت به بیا ښه څه غریبي وکړي. ښایي نو زه څه شی وکړم؟ زه دوی ته څه شی په سیاست غږېږم توهین کوې، په تعلیم غږېږم جمهوریت سې، په تجارت درته غږېږم وایي د غوا کونې ته ناست نو زه خو د غوا په څټ نه سم کېنولی، خو ټوله مسله د غوا په کونې کې ده ټول. او یو وعده به راسره کوې ځواک صاحب چې ما د شیدو یو شرکت دغه کړی ده، دا جواز واخلم دکان او دغه ترتیب مې برابر کړی ده. اعلاناتو کې به فوق العاده د ما تر څنګ درېږي او دا به خاص د افغانستان د
هغه نه د دفاع په خاطر موږ خپل ته اوس د اف ډي اي هغه نه لرو چې ورته لابراتوار چې دا در باندې چیک تبا ویلګه اروپا ته راولېږه جنرال صاحب موږ به اعلانات درته وکړو اروپا کې ته ترکیه مستې شته کوچې شته قیماق شته خو د تا به راورسېږي هغه خو بیا وروستۍ خبرې د سیار د افغانستان خو بیا ماړه کو د افغانستان زه به ویډیو درلیږم ته به داسې یوه اشاره کوې چې دا برانډ استعمال کوي بس نوم چیک دی برانډ نوم دی یو ځل خو زه خو دغه دا د ما بزنس ما دغه زده کړې کړي دي برانډ نوم دی چې جی ایم څه معنا لیوانه تا تعلیم کړی وای ته به ډایرکټ په معنا پوه سوی جی ایم ګډ مارنینګ کېدلی سي هر شی کېدلی سي اوس یې تا هدف څه ده بس تی ګډ مارنینګ تی ګډ مارنینګ کنه جنرال موبین برانډ او ملک برانډ ډایریز ورته جنرال موبین ډایریز جی ام ډي همداسې او بس خالي هغه یو حروف یې پس کفایت کوي د مارکیټینګ سلوګن به ورته چې انتخابوو هغه د سلوګن چې کنه اوس مثلا د نوکیا کمپنۍ چې دی لاندې یو سلوګن لري د مارکیټینګ دپاره وایي کنیکټینګ ورلډ دنیا سره کنیکټ کوي او مثلا د افغان بیسیم چې دا وایي چې کنیکټینګ افغانستان او مثلا د عزیزي بانک چې دا وایي کنه بانک تا بانکس وزتا د جی ام ډي برانډ لاندې به دغه سلوګن چې لیکي مثلا د شیدو مستو دپاره په دې سلوګان یې زه نه پوهېږم ته بیا ما پوهې که بیا زه ترتیب ورته جوړوم ښه دا ترتیب زه درلېږم موبیل صاحب ګوره او زه ګوره د غوا په دې کونه کې څومره حکمتونه دي ګوره ښه شودې ملایي کوچ چکه مستې پنیر تروې اته هغه لري اته کرت او هګۍ به ورسره وي پاچا صاحب د پیرمرغ د شترمرغ د چرګې او د مړز څلور قسمه به هګۍ پکې رنګونه بیا د دوی انتخاب ده که تورې هګۍ غوښتل یم زه ډایرکټ هګۍ ورته راخلمه تور رنګ ورکوم موبیل صاحب که ته به تاسې دغه وکړئ یو شهید انور په نوم باندې د سوات یو هلک و هغې به دا خبرې کولې خلکو به ورپسې ټوکې کولې چېرې داسې لګی دی غریب و هغه غږ به یې چوک و که نه هغه ته اوس وګوره هغه برانډ هغه دغه یې راویستو هغه جوس هغه دغه چې دی کې چې زمزم اوبه هم دي ته وګوره هغه میلیونر شو موبیل صاحب دا زموږ خلک اعتبار نه کوي چې یاره ته یو شی کې در پورې خاندي ورته دا د غواګانو دغه کې دا خلک پسې ګوي چې دا ګنې عادي شی دی ما کتلی دومره په سیسټم یې جوړ کړی دی موبیل صاحب دې ګرځولی را ګرځولی پکې ټول دننه یعنې هغه فارمونو کې دې ته په پاچا صاحب نه ده د یو افغان په صفت چې دا خدمت زه ورته کولی سم برانډینګ لیبلینګ دا مسلې ټولې ورته زه خلاصولی سم خو چې ته بیا کله کله داسې غږ په دا مشر باندې وکړې چې دا مکتبونو مسله څنګه سوه ما تا ته مخکې ویلي ګوره په جمهوریت کې په 2018 کال کې مې ویډیو ډکه کړې 18 کال کې چې راځي افغانستان نه جومات جوړ کړو وروره مکتبونه نشته دی په افغانستان کې نه د جنکو شته نه د هلکانو شته افغانستان واحد داسې ملک دی چې په توکل په خدای باندې روان دی صاحب مهربانه او نه کار اخلي کار ته سپارل کېږي او نه وروره څوک کار اخلي کار ته ورکوي او نه صاحب مهربانه څوک سم هسې په توکل روان یو موږ په دنیا کې نن یې بل حقاني صاحب خاورو ته وسپارل سو زوی یې ورته په وزارت کې راو لکه پاچاهي سیسټم دغه د میراث زه یو خبره ته کومه هسې وروره زه وایم دا اوسنی نظام نه دا د شاهي کې خو خدمت کې هیڅ مشکل نشته لکه څنګه اوس دې خبره وکړه شاهي که نور خلاصې ما خبره ده پرېږده زه څه وایم دا ته خو ما پرېږده که نه دا ته خو ما پرېږده زه وایم ګوره داسې لکه د قطر غونډه کې د سعودي غوندې د دوبۍ غوندې د ابوظبي داسې دې جوړ کړي ټول نظام دی ټول دی خو چې کار وکړي دې کې څه مشکل نشته دی هسې افغانستان خو تنظیمونه هم چې دي هم میراثي دي تاسې وګورئ چې کوم تنظیمونو مشران دي تر اوسه پورې همغه مشران دي یا بیا د هغې په دې امن کې دي دا خو زموږ پاچا صاحب دا جمهوریتونه هم همداسې دي ذوالفقار علي بوټو چې کله هغه مړ سو بېنظیر بوټو چې مړ سو وړوکی ماشوم بلاول بوټو یې راجیګ که هغه ګوره دا د جمهوریتونه هم همدغسې دي یو د هندوستان دیموکراسي ده
یو د امریکا او د برطانیې دیموکراسي ده، یو د پاکستان او د ځینې هیوادونو لکه ترکمنستان، ازبکستان دیموکراسي تر دیموکراسي او تر جمهوریت پورې ده. وړوکی ماشوم بلاول نواز شریف بیا زوی وسلور بس ټول دغه شاهي نظامونه دي، خالي نوم یې ور بدل کړی. مومن صاحب په برطانیه کې شاهي سیستم دی، ملکه او د ملکې زوی دی کنه، سیستم ټول د هغې په لاس کې، نور د هغې چتر لاندې چلیږي، ډیموکراسي ده، انتخابات هم کېږي، خو د برطانیه چې ده د شاهي خاندان په لاس کې ده. دا څه چې امریکا د دې په لاس کې ده، نیوزیلینډ د دې په لاس کې ده، استرالیا د دې په لاس کې ده، کاناډا د دې په لاس کې ده. پاچا صاحب محترم، یو وجه د دې دا ده چې دې خلکو ته سهولتونه فراهم اوسېږي، دې خلکو لوړ تعلیمونه هم کړي اوسېږي، ارتباطات هم لري، ژورې ریښې هم غځولې اوسېږي، خلک پرې بیرته راټولېږي او خلک دغه سهو اشتباه کوي. دغه مشکل دی زموږ همداسې ده. طواب عبدالله او خاصتا درېیمه درجه هیوادونو کې خو چې دی بالکل داسې چې دی عام دی. اسیب صاحب دغه معلومات تاسو چا درکړه؟ تر اوسه پورې خو موږ نه یو خبر د داسې یو پېښې نه. د کومې پېښې؟ دا چې زوی وزیر شي هغه خو دا اوس په ټویټر باندې بد حال جوړ تاسو نه پوهېږم. ما د لایف څه راغلی ټویټر خو مې نه ده کتلی، خو په جنازه کې زه وم د پلار لمګی هغې دومره زوی شته دی چې جانشین شي. ډېر ښه با استعداده زامن دي. دغه ټولو مسلو کې نه ده مبین صاحب، دغه ولاکه دا خبره د منافقته کوم، ته اوس دلته بل شی ورته زه پوهېږم ته دا خبره کې ځکه درته وایم تیار ایډوانس کې. د حقاني صاحب کورنۍ چې ده دوی دغومره ستونزې د نورو مسلو کې نه لري، دا د مکتب او د پوهنتون. ځکه زما د یو ملګری ده د دغه د ترکیې کې ما سره د پوهنتون کې و، پس چې کله طالب نظام راغی دا یو ځل افغانستان کې د غږ یې وکړ، زه خو طالب یم او کته مې چې د خلکو سره یې راکړې ورکړې هم ډېرې وې. پوهېږي ولې ستونزه نه لري؟ پلار یې اخواني و، مولوي صاحب جلال الدین حقاني اخواني و په دې خاطر. نو دا اوس ګوره که د هغه خبره هم ګوره د خلیفه صاحب خبرې، د سراج الدین حقاني خبرې تا واورېدلې حسیبه په هغه کې په کابل کې په یوه مدرسه کې غونډه کې؟ ولا زه خو ډېرې خبرې دوی نه اورم، څه درودم داسې نه چې کومه ورځ هم تاثیر راباندې وکړي طالب سمه. پاچا صاحب تا واورېدلې؟ عبدالله وروره تا واورېدلې؟ یقین 2% عبدالله وروره د تا، 2% د پاچا صاحب، 2% د نورو د هغه په خبرو کې د تاسو فیصدي د غوښتنه موجوده وه د خلیفه صاحب. مومن صاحب دا کمې خبرې چې مونږ کوو تقریبا ټولې خبرو من هغې ورته اشارې وکړه او دا ټولې خبرې غواړي چې حل شي. زه پوهېږم مومن صاحب دا ټولې خو د وخت د خلیفه صاحب په خبرو کې د هر افغان د زړه غوټه وه هغه پرانستله. دغه ته حکیم وایي، دغه ته ولسمحوره مشر وایي چې هغه د پاچا صاحب، د عبدالله، د تاجک ورور، زما د ټولو له مشکل نه خبر ده قربان. ځکه خو ټارګټ کېږم، ځکه خو چې د ټرمپ ټارګټ شو. یعنې زه دلته یوه پوښتنه لرم جناب جنرال صاحب وبخښه، یو پوښتنه طواب عبدالله نه ټارګټ کېږي د چا لخوا؟ د افغانستان دښمنانو، دغه هېواد د دښمنانو لخوا څخه. نه غواړي چې په هېواد کې امن راشي، امان راشي، نه غواړي چې افغانان ټول په یو ټغر راټول شي، نه غواړي چې داسې کسان پرېږدي چې هغوی کوشش کوي چې ټول افغانان د هر فکر او عقیدې څښتن چې اوسېږي په یو ټغر یې سره راټول کړي، د هېواد ته چې دی دغې لانجې ته چې دی د حل لار پیدا کړي. داسې کسان به همیشه د استخباراتي کړیو لخوا څخه چې دی ټارګټ کېږي. ډېره بخښنه غواړم، سلام علیکم. نو د افغانان به څه رقم په یو ټغر راټول شي طواب عبدالله صاحب چې هلته پلار یې تر اوسه پورې ښخ شوی نه دی او د زوی په سر یې وخته پګړی ورته کېښود او وزارت یې ورته ورکړ. افغانان به څه رقم راټول شي؟ یوه ډله یا دوه ډلې یا درې ډلې دلته د ټول افغانستان یې حساب کړی ده، موږ او تاسې بیا وایي افغانان راټول شي په یو ټغر. مهرباني خبره دا ده چې دې ته وزارت ورکړی دی که د وزارت پګړۍ سره وزارت هم ورته سپارلی جنرال صاحب که نه؟ صدیقي ستړی یم صدیقي نه پوهېږم زه نه دا خبر موږ ته نه وی دی. موږ خو دلته په دې ټیک ټاک کې ناست اوس حسیب ځواک صاحب چې دی دا خبره وکړله جنرال صاحب چې دی ویلی زه لا تر اوسه پورې نه یم خبر. که چېرته شوی اوسېږي، که چېرته دا کار شوی اوسېږي
که دا کار شوی اوسیږي د امارت اسلامي افغانستان هغه داعیه چې امارت اسلامي افغانستان غوښتل چې دغه څیزونو ته د پای ټکی کېږدي کله چې د دیو اول امیر سر راپورته کړ ملا محمد عمر مجاهد رحمه الله سر راپورته کړ هغه د دغه څیزونو میراثي سیاست په خلاف باندې و خو چې نن د هغې په بنسټ ایښودونکي امارت کې چې هغې بنسټ ایښی دی په هغې کې دا کړنې ترسره کېږي نو دا په خپله د هغې خپلې داعي سره چې دی ظلم دی جفا ده زیاتی دی او دا نو دوګونی عمل دی یک بام دو هوا ده چې بل ته دی ویلې چې شورای نظار ته جبهه مقاومت ته او بل ته دی ویل چې دا میراثي تنظیمونه دي حتی د حزب اسلامي په شمول دی ویل چې دا میراثي تنظیمونه دي خنن اوس دا دې ته کم نوم ورکوئ تاسې دې ته کم نوم تاسې ورکوئ آیا په دې ټول امارت کې چې دی په دې ټول امارت کې چې غیر دا انتقاد ډیر وارد دی محترم اجازه راکړئ خبره تکمیل کړم خبره دا سوزه د خبره د کنګری لاله خبره اجازه راکړئ تواب الله دا ورکما مهرباني دا غلطیانې چې دي تیر حکومتونو ټولو کړي او انجام یې هغه دی چې به منځه تلي که د ثور کودتا نه نیولې د ثور کودتا چې وشوه هم خلکیانو منځرما ټوله زما وه ملالې پکې څه نه ورکوله بیا که وروسته سی مهربانه مجاهدین راله هغې هم ټوله منځرما ټوله زما وه چې به زموږ مجاهدین وي بس نو همغه به حکومت کې حق لري او بل څوک په حق نه لري او په تېر امارات کې خو دغه 4-5 کاله خو داسې و چې یا جنګ و یا دغه هغې وخت کې تقریبا بعضې پکې د پخواني حکومت خلکو کار کوو ماته معلومات دی څنګه تاسو دې نظر تېرېږئ بادشاه کمال صاحب تاسو څنګه نظر تېرېږئ چې په پخواني امارات کې جنګ و هغه باندې بحث مه کوئ ډایرکټ جمهوریت ته راځئ زه راځم ته ستا مهرباني تاسو خو ما خبره دا خبره ته سړی لږ پرېږدی چې زه څه شی وایم دا همدا ستا خبره کوم او کله چې جمهوریت په جمهوریت کې هم په ډېرې بخښنې سره د یو 11 نه 1500 جنرالانو ډالر هم تقریبا هغې ته راتله کار اهلي کار ته سم نه سپارل کېدو الان کې لږ داسې دغه پکې وه داسې لږ دغه پکې وه مګر هم د حسیب غونډه کې چې دوه ډګریانې لرو دی 2 شهادتنامې لرو دی دې هم پکې وظیفه نه ورکول کېده نو هغه هم موږ ولیدو اوس دغه هم چې دی دغه هم ټول وروره مولاکراسي ده دا هم وروره چې چېرته چوکۍ خالي کېږي او دې ملاله ورکوي نو بیا خو هماغه شی شو چې دا کوږ بار تر خپل منزله نه رسېږي چې څنګه هغه نظامونه دغه شوي دي او کار اهلي کار ته نه سپارل شوی د منځه تلي داسې به دام ځي نو دې ته پکار دي چې کار اهلي کار ته سپاري ځوانان په دې نظام کې شامل کړي یم ځوانان چې هغه تجربه لري دا خو ګوره داسې نه ده داسې نه یم چې ملالې په نظام کې نه وي ملالې په نظام کې وي خو داسې نه کوي چې میدان 3 کاله کېږي چې ټول افغانان همدغه چیغې وایي چې کار باید اهلي کار ته وسپارل سي ولې دا کار نه کېږي بادشاه کمال صاحب خو چې نه کېږي خو ما راته ویل چې دا کوږ بار پرته له دې نه چې طالب افغانستان سره او افغانانو سره دښمني ولري نور تاسو څه دلیل ورته پیدا کوئ سئ موږ دلیل نه پیدا کوو دغه دلیل نشته یو چې کار اهلي کار ته نه سپاري کړي دغه دلیل نشته دغه دلیل بالکل د افغانستان او د افغانانو دښمنان دي دغه واضح تعریف دی کنه واضح د خو سره ومنئ نه دا تاسو سره دغه واضح تعریف دی تاسو سره چې د 50 هیوادونو اشغالګری کوو اجازه راکړه خبرې چې اواز یې پورته کې موږ اسلامي سوزه د کنګرا په دایره اجازه راکړه ها حزب اسلامي افغانستان چې شوی د حزب اسلامي په تاریخ تاسو اجازه راکړه چې جواب درکړم درته اوس حزب اسلامي افغانستان چې د کله چې انتخابات په اول ځل باندې وشول رباني بیل ودل انتخابات د هغې په منځ کې کله چې حکمتیار صاحب وګټل هغې خپل تنظیم جدا کړ خزخې وکړل چې جدا کړل دا یو ځل د هغې نه مخکې چې انتخابات شوي هم حکمتیار صاحب ګټلي بیا هم رباني چې د په هغې وخت کې انتخابات نه منل او بیا دوم ځل بیا انتخابات وشول چې بیا انتخابات وشول بیا هم چې د حکمتیار صاحب چې دی رایې وګټلو حکمتیار صاحب د حزب اسلامي افغانستان امیر وټاکل شو هغې د دې سره چې خپل تنظیم بیل کړ هغې جدا تنظیم بیا جوړ کړ خو بیا د هغې نه وروسته چې د قاضي صاحب امین وقات چې دی د حزب اسلامي افغانستان امیر ټاکل شوی و تر یو وخته پورې یوې مودې پورې تر څو بېرته چې دی شورا چې دی راټوله شوله او هغې چې دی بیا انتخابات وکړل او بیا پکې جناب حکمتیار صاحب چې دی امیر د حزب اسلامي افغانستان وټاکل شو اوس خبره دا ده اجازت راکړه دا د یو ګوند په سطحه باندې هغه محل موږ ته ووایي د محل چیرته د انتخابات کنګره انتخابات د حزب شوی اوس حکمتیار پکې هغه وټاکل شو واو وروره خو ته لاړ شه تاریخ ولوله پوښتنه وکړه تا ته به معلومات وشي اوس زه تا ته په دې یو سپیس کې د حزب اسلامي افغانستان ټول تاریخ څنګه تشریح کړم خو خبرې ته غوږ ونیسه زه تا ته بیا یو دقیقه خبر ته غوږ نیسه ګوره
حزب اسلامي افغانستان 10 کاله یا څه کم یا زیات 10 کاله د شوروي په خلاف په جهاد کې بوخت و 10 کاله د ناټو او امریکای په مقابل کې په جهاد کې بوخت و په 10 کالو کې د 10 کال هغه په جنگ کې تیر کړی دي په جنگ کې چې د 10 کال تیر کړی دی هیواد د استقلال د ازادۍ جګړه کړې ده ته چې د پدې اجازه راکړې یو هیڅ مشرعي په اسلام کې هیڅ مشکل نشته چې ګټي او خدای ترې ورکړي و تواب عبدالله صاحب یا حزب ورته وایي په حزب کې کنګره دایر کېږي لیډر ټاکل کېږي تاسو څو ځلې دا کار کړی تاسو دیموکراتیکو حزبونو او د اسلامي احزابو ترمنځ چې فرق شته دی اسلامي احزاب چې هغه په اسلامي سیاست باندې استوار دي نه په دیموکراتیکو اصولو باندې کوم تاسو په اسلامي احزابو کې د مشر سره کوم ټاکل کېږي څو ځلې دغه شورا شوی ده د اسلامي په تاریخ کې تاسو راته مهرباني وکړئ دغه اوس په همدغه جمهوریت کې کله چې زمينه مساعده اجازه راکړئ په همدغه جمهوریت کې چې بیا کله حکمتیار صاحب کابل ته راغی تاسو ونه لیدل چې تقریبا څه د پاسه 3000 کسان چې د مختلفو ولسوالو څخه حتی د خارج څخه چې د اسلامي افغانستان کډرونه تللی او همت چې په هغه ځای کې د ټول په یو خل چې د حکمتیار صاحب سره بیعت وکړو بیا چې د حزب اسلامي افغانستان امیر وټاکل نه د بیعت خبره نه ده دلته تواب عبدالله صاحب هلته په رسمي توګه د ارغندیوال صاحب ډله هلته په کابل کې په وزارت عدلیه کې ثبت و هغه ورسره اختلاف هغه حکومت موږ سره رسمیت نه لرل موږ د تغییر او تحول لپاره مبارزه کوله نو زه د هغه یو غیر رسمي او غیر مشروع حکومت تاسو له وکړه ما راغلی کابل ته ډالر دي خو خیر یو کس چې پرون پیدا شوی هغه څنګه خپل نیکه ته تذکره ورکړي د تواب صاحب یو کس د هیڅ خبرې کوم ته ما د نیکو دی د المسی خبرې کوي زه ته هم دې خاطر اجازه راکا دا ډیر خلک خبره ده چې یعنی حزب اسلامي افغانستان ستاسو د جمهوریت څخه چې د زور دی د شل کلن جمهوریت چې کوم حاکم شوی او د قانون چې تا کوم تصویب کړی و حزب اسلامي افغانستان ستاسو د حکومت رسمیت ته ضرورت نه لرلو هغه د پخوا څخه یو حزب وو که تا چېرته په خپله خوښه ورکول به دي د ارغندیوال صاحب راتګ او د ارغندیوال صاحب سره مرسته او همکاري ستاسې د جمهوریت د پلویانو د څه په خاطر وه د دې په خاطر نه وه چې حزب اسلامي افغانستان ارغندیوال صاحب پرېږده راځه د وحیدالله صفاون صاحب سره څه کوي هغه خو یو برخه دی یو څانګه دی حزب اسلامي درلود په کابل کې هغه څنګه شو هغه تاسو سره بیعت وکړه صدیقي صاحب د حزب اسلامي افغانستان څخه چې خلک بېل شوي دي او نومونه ځان باندې ایښي دي هغه د هغې خپله خوښه مگر حزب اسلامي افغانستان معلومه دی اصلي کور معلومه دی جهاد معلومه دی خلک معلومه یو دغه راکړه عبدالله یو منټ یو خبره کو دلته دا چې دفاع منګه دی ومنو کو ځکه ولاکې یو منګه سمې خبرې لیدلي تواب عبدالله صاحب په پاکستان کې دا وایي حزب چې وکنه د دې حزب کې چې ته وي ته مسلمان مې ته افغان مې ته هر شی وي که د دې حزب سره تعلق نه اوسې مهربانه تا باندې د کوپټه تر دې پورې چې دغه حزبونو په وخت کې به تا ته به یاد یا به نه یاد خپلو کې چې کله د روسانو سره یا جهاد یا جنګ خپلو کې به قماندانان یو بل سره جنګ کولو ما په دې خپلو غوږونو اورېدلي او په دې سترګو مې لیدلي چې د یو حزب بل حزب ته کافر ویلو تواب عبدالله صاحب دغه ټول موږ نه حزبونه هم صحیح دي نم جمهوریتونه صحیح دي نم د اسلامي نظام په دا کې چې څوک راشي هغه صحیح دي موږ ټول زده کړه نه کوو د یو بل بالکل په بله لار روان یو دا تنظیمونو کې ګوره تنظیمونو کې داسې حال و موږ ته معلومات یې وا تواب عبدالله صاحب چې تا به دومره دا خلک دومره دا مینوال دومره ګرم وو چې خالي دومره به دې ویلی وی چې پرون د دې لیډر پټګی تور او نن شین په سر کړی سبا به ته نه وي تا ته به اختارونه درکول کېده یعنې تر دې پورې سخت دردي وه دا تنظیمونه چې وو دا یا دا موږ ټول جعلي شی نه دي ټول جعلي هر شی و د جمهوریت خلک دا کوي جمهوریت کې ته هم اوسېږې تواب عبدالله صاحب زه هم اوسېږم په دې جمهوریت مګر عمر چې دی هر چا څخه زیات عمر لري عمر یې تېر کړ خبره کوم تواب او تېرې یې لګیا دي نه زما خبره ته په دې کاناډا کې ته خو یو لینده راواله ته خو بار او مرغۍ شتی شي په دې کاناډا کې یا د ونې څانګه راچپه کولی شي خو په دا شل کاله جمهوریت کې چې وروره څنګه جنګ سالارانو ټوپک سالارانو آیا دواړه سره چلیږي دلته چې ته لږه خبره کې د جمهوریت پلور تا ته هم کنځل کوي ولکه دا جمهوریت و په افغانستان کې نه و داسې د جمهوریت نوم و په جمهوریت کې دا نه چې سره رقم جمهوریت په دې هیوادونو کې دی چې سپی مرده شي سپی د سپي پوښتنه کېږي چې پیشو ورکه کې دلته وروره په دوکانونو باندې عکسونه لګېدلي چې دا پیشو ورکه ده زمونږ ورور نم د جمهوریت اجازه راکوئ چې څو خبرې وکړم مهرباني السلام علیکم مهرباني وکړئ سلام بیا خیل صاحب ډېر وخت وروسته ښه څو چې دلته مې ولیده یا نوم در سره د خدای دې وکړي چې ټولو سیاسي ورور تاسو ته د لایف ټولو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه
سره له دې چې زه ډېر په ناوخته تاسو ما اپشن واخیسته ما فقط یوه پوښتنه له مبین خان نه درلودله زه اوس خو لاړ متاسفانه هغه یو خو دا ده چې په ټولو په مجموع کې دوی وایي کنځلې مه کوئ توهین مه کوئ دا د دوی خپل شعار ده زه هیڅکله هم د دوی لایفونو ته نه راځم او نه ورسره دونه علاقه لرم دغسې لایفونو سره اما یو څوک چې د یو قشر په مکمل په ټول په قشر هغه قشر باندې نیوکه کوي یا ټاپه لګي ورباندې او غلط خبره کوي دوی ویلي چې ژورنالستان په افغانستان کې نه پوهېږم څنګه کلمه استعمال کړله چې ټول د شر و فساد دغه و که څه شی و اول خو دا ده چې ټولو ژورنالستانو ته یې ټولو خبریالانو ته یې توهین